سلامونا سلامونا، السلام عليكم. هلا جايز، السلام عليكم. څنګه تاسو؟ نو یار وس مونږ چر پلان جوړ کړی څنګه چې سنډے دی نو دا غي دلاسا بس مونږ نن پلان جوړ کړی چې بنیر ته ځو. هغه بره شاډیو نه دی خو اچا سیراب راغلی نو یار ټول هر څه خراب کړو دا غي دلاسا. بس راځي راځي چې اوس لاړ شو بنیر ته. بس پلان جوړ کړئ مومنس کې پلان بدلوم شي پت نه لیک زم د فیملی والا او جن اوس گاڑا وستر ولاړ لا گاڑا بهر گیټ تا ازي چې لاړ شو. ابو نه ته جيب نه تا یونو ا خای بل خبرم کوله ما مونږ زکه پلان جوړو کنه چې لکه بنیر ته لاړ شو. اول یو بره دی کالام سایټ چکر وکړو. کالام سایټ پاتې شو زکه چې بیا په واپس کې مونږ د غتن تلو قمبر تا نو هغه د لاسه بیا په پاتې شو زمونږ چکر. نو اس بنیر ته دین ولکه بنیر نه به ایزی قمبر تراتل سیده. نو سینه د باب جین سټایل باب جین پر سرا کینو دا جن سپینګ یې پر سرا ای مالټی به شانتی فورې نو نو داسدی پدی بس اے جاو رکو ہاں پچی کا جے دے شکر بیمار باہر ہے چوں گھٹ کے والا ہاں تو تا گاڑی پیار ازو مارو ولی دتا غړی راځو خو به چیا دا خپل موجری م پیر بابا وسکه و ماړو زوګا چرته پیر بابا زوګا نو پیر بابا وسکه نه تا ټول دنیا ایکسپلور کوی نو ګرځې نو څنګه چل ما ته خو بس څنګه راځي چې دننه لاړو چکو یاره په نیزل ته پته ولګې گاڑی چلولم ډېر زیات ګران گاڑی ډېر زیات ډرایوینګ مو کوم ځاګې د لاسه بیا چک کو دنه لاړ شو راکه دا پولم څه خطرناک غونته دی راته یو دوه را ده هغه دې پیر بابا مزار بس مونږه چکر لا لګو مونږه چې راځي ایکسپلور کو سي پول دې څه خطرناک دی راته کی غونته چې چوتي کی ولګي بسم الله دې دنه وسنګ ځای بهر دي سي مختلف ہیں سٹال زوم لګي درې دي ایو مارکیټ ته خواجه یاره فاینل واسه انټر شوی ده پیر بابا مزار پیر بابا مزار دا زه تاسو ویني غن دل تډی رضیا ته غن دل تډی رضیا ته فزې چوز دنه لا شو کوم څنګه چللی دا سوی دې مونږ انټر شو پیر بابا مزار ته هر زه حیران یم چې لکه دونه غټ خبر کنه ډیر زیات غټ خبر ده وسونه خپل زده لکه یار او دې خو سملوم دې عزت کوله ټول د اتر او تدې سمل لړې عزت مزه کوي دې چرګې ته بګې سبل نه ونه چرګ دې او سہولت غونته را بس دې خو بګې اوس موږ مون شروع کړه دې چې موږ زم مون زګو خا جوړ اوس وې ولې دو پیر بابا مزار را دې چې اوس لاړ شو چرتا هځې ګړ کې بډي سایډ چرته دې دې عزت په خانه په خانه خلک ته تاسو یې نه کنه دې بابا ته دې عزت په خانه دې
بس ما عندك بيتي واسطة ب 110 روبية. خاو بلا خبر من کوله داس دریزی شاپونو شاپ شاپس شاپس چیک کای داس وینې په لارګو باندې ټینګ شوې ټوله کلاړو جوتلی بای بسم الله زما که خلاص شمه یاره خوراک سمزه سره ونه کړه کم زیاتې بور دی خو خوراک سمزه وکړه ول دی هوټل تو درې دوه د سر بګی لایټوم نه ویس بګیم نو وس ریا وس سمود خراب دی نه چرته جوته شوز دی بلاله نو شته نه وکړه اس ګورې چې کوم ډول ته مګر شو خو ډېر یم ریان وسم کم کوخه ها وبجنی چې اگړ بګړ باندې مو اسی د باوجن دې کنه اوس په کور کې خپل نه سي لګټ دې تقریبا ساني ما ګنټي نه باوجن لګې شروع شو لګ کل یو دا کل ټوینکل ټوینکل لیټر سٹار کل یو وای کل بل وای جو په اخر کې دورا شو جو اگر بگر بمبے بو ام ما بیا دیس تنگو کنا لگا اکڑ بکڑ بمبے بو تی اگر بگر بمبے بو واخ واخ جی دیو گی تاس نیر رو بیستو چیک پار سڑے ہوئے مگر اگر بگر بمبے بو ہستی نمبے فورت ریان تیخ پل ریس دے خوب کہ ایکسیڈنٹ ہو ہم ناک بسم اللہ موٹر سائیکل لے پری پری ہوئی تھی پر اکڑا ہی دوں سے دو سال سے ہاں جو یار دریاں ڈرائیونگ ختم شو ختم نہ کھڑی تھی بھی تو اب جانے کوزے کوزے بس تے ختم نہ زیم دے یار نو خو فی الحال اس دل تک گزرے دو بابا جان وای مونږ فیش خرو نو ماته زه په خپل فیش نه خرم او نشې دې نو زه به دا مستر ګارد با سو خرو باغې کې خو زه فیش ازه کم زه زه اجر تر وته هغه هغه دا جی بس ماما او بابا جان زه فیش وګو بکی برابر او بس مونږه بکی مونږ وزن بلځه کې خرو خو بس لیک ډېر او دې ته کې دې سر بلګ لګ لګ والو خیر لگ لگ بولو خوش پدا خواهی روطه خورا نیسی روڑی دیو را بس دقوان نیه بلوگ ریان بیند کیزا یار بس دقوان نیه بلوگ بلوگ زیاد نه زیاد لایک کهی تاس تو مانا تاس نه لایک کهی تاس گپ تاس واسی نه تاس تو ایم نه اگدام زگور کهی چی تاس تو دیزل لسول ایس کهی اسی بس گوری سو ویزا دقا بلوگ بلوگ زیاد نزد لائک کے شیئر کے سبسکرائب کے اللہ حافظ اللہ حافظ